پښتونورونو دا وخت د ګلستان امن جرګې په کیم کې موجود یم. دلته ډېر قومي مشران راغلي دي، خاص کر نن د سلیمان خیل قوم لوړپوړي غټ غټ مشران ناستې دلی. له دوی سره به خبره کوو، په دې کې د نورو قومو مشران هم ناستې. نو دوی سره دا خبره شریکوو چې تاسو څه غواړئ دلته راغلي یاست. حاجي صاحب څه غواړئ تاسو؟ موږ د امن د جرګې په خاطر باندې راغلو، دغه حمایت کوو، غواړو چې سوله راسي، امن راسي، او دغه بدبیني او نفرت یو ورځ له مابینه د پښتنو ورک سي. دغه یو ډېره ښه لاره ده د الله پاک په نظر سره، د مسلمانۍ په خاطر سره او د پښتونولۍ په خاطر سره. یو موټی غواړو، یو یووالی غواړو، یو اتحاد غواړو. الله دې وکړي چې وسي. امین. تاسو دلته چې راغلي یو په دغه پنډال کې ناست یو، غواړو چې دلته امن راسي. په دغه کلي او دغه ضلع کې زه خپل د کلي او دغه سره تعلق دی. د نانا یوسف موږ ډېر کور ودانۍ وایو چې ډېر قربانیانې کړي دي. د دې قربانۍ باوجود د ده قوم نن راغلی دي، و دې زموږ په ستړو او په دې باندې خواخوږي دي چې دوی راغلي دي. خدای د دوی قرباني قبوله کړي، الله پاک دې وکړي چې د دوی خواري ضایع نه سي ولاړه، او دا زموږ علاقه وده ته ترجیح ورکړي او توجه ورکړي. د ده که مقصد دی هغه ورپوره کړي. مهرباني، مهرباني. تاسو امن غواړئ؟ موږ غواړو چې دا کومه علاقه ده، دا ډېره تباه ده. دی علاقه کې چې دی خلک ډېر خوار شوي دي، او موږ د دې ټولو خلکو ودانۍ وایو چې دوی راغلي دي، او دا زموږ مسلې ته غوږ ږدي. بسم الله الرحمن الرحیم. انشاءالله د غلجي قوم ټول مشران، سپینګیري، مسلمانان ټول راغلي دي. د دې امن په باره کې تقریبا نن یولسمه دولسمه ده چې دلته ټینټونه ولاړ دي، پراته یو. د الله د الله د رضا د پاره راغلي یو. الله دې دا اور په دې ملتغه کې مړ کړي، په دا ګلستان کې، په ټولو مسلمانانو وجدې د پاره راغلي یو. بسم الله الرحمن الرحیم. دا کومې المانۍ چې راغلي دي د ګلستان علاقې ته، د کوم مقصد دپاره چې راغلي دي، پروردګار عالم دې دوی په دا خپل مقصد کې کامیابه کړي، او کومو خلکو ته چې راغلي دي هغه خلکو په زړو کې دي الله پاک دا ورواچی چې ودی ته د ټول ژوند جزی او کلی اختیار ورکړي، او دا مسلمانان ښه شایسته د خدای او د خدای د رسول د لارې مطابق خپل فیصله پر وکړي. السلام علیکم. څنګه غواړئ تاسو؟ امن غواړئ؟ دا غواړو چې موږ راغلي ګلستان ستا د پښتنو د قوم صلاح حل سي، او موږ امن غواړو. موږ ډېر خوشحاله کېږو موږ اسلام اخیل راغلي دغه د پاره چې موږ یو سوله. بسم الله الرحمن الرحیم. موږ د اول ځل الله یوسف شکریا ادا کوو، بیا د ټولو خلجې، بیا د سلیمان خیل کوم چې موږ راغلي یو. موږ امن غواړو، او موږ ټول سلیمان خیل په اتفاق باندې راغلي یو. او د سر الله شکریا ادا کوو، او خدای دې وکړي چې دغه ټول خلجې دغه ټول هغه په امن باندې سي او خوشحاله شي. مننه جمال خان. اول خو د ټولو مخ ته د ټول قوم زه شکریا ادا کوم چې ډېر مصروفه وخت کې ځان راوېستول، بلخصوص د لالا یوسف او د دې ملګري کور ودانه یم چې دا ډیر سکاله کې چا داسې اقدام نه وکړي. هلکه مردا ویلای شو چې په ګلستان کې هغه ټپرونه دي، هغه پښتانه کورونه پراته دي، چې ډیر غټي فیصلې کړې دي د سیاست په حواله، د قوم په حواله. خو چونکې بدبختانه تر اوسه پورې چا دا اقدام نه ده کړی، نن وایي سړی لالا یوسف خلجي اوس را ولاړ سو دا اقدام یې وکړو. ورسره موږ خپله سلیمان خیل قوم، سلیمان خیل قومي جرګه، سلیمان خیل اګزیکټو کمیټې، سلیمان خیل قومي مشران په مال په سر باندې ورسره ولاړ یو. حتی زموږ رسم رواج د سلیمان خیل نرخ دا ده که نوه وه، لس ورځې وه، پنځه ورځې وه، شل ورځې وه، هر ستونزې ته، هر پور ته، هر حساب ته ولاړ یو. بل خصوصا زه د علاقې پښتانه، درانه پښتانه دا قومونه پراته دي، له دې خواست کومه دا د علاقې له خلکو، د ټولې صوبې له خلکو، اته تر بلوڅانو پورې، ځکه دا ورځ په دویم ورځې په موږ هم راغلې ده چې ټول زموږ د دې کاروان ملګرتیا وکړي، زموږ د دې همن جرګې ملګرتیا وکړي، او والا وکړي چې دا سره په خیر سي. خو ډېر امیدونه د خلکو پیدا شوي دي، ځکه دا علاقه، دا قوم، زموږ دا ولس ډېر ځورېدلی ده، ډېر په تکلیف شوی ده. بس الله دې وکړي چې دا همن امان په دې کې راسي. مننه. مهرباني. ډېره مننه جمال خان. امن غواړو، د امن لپاره راغلي. ډېره مننه. موږ سلیمان خیل قبیله د غلجي قوم چې تر ټولو غټه قبیله ده، موږ د لالا یوسف هغه اقدام چې د پښتنو قبیلو ترمنځ هغه ستونزې، هغه دښمنۍ او بدبختۍ چې پارسکو قدم کړی ده، سلیمان خیل قوم دې تر شا ولاړ. د پښتنو تاریخي عنعنات همیشه د جرګو له لارې حل شوی ده، که میرویس نیکه ده، که احمدشاه ابدالي ده. د غلجو او درانو او د پښتنو ټولو ټبرونو مسلې همیشه د جرګو له لارې حل شوی دي.
پښتانه نه ترقی غواړي نه سړک غواړي نه روډ غواړي. پښتون یوازې یوازې د امن او سکون هغه سانس غواړي چې نور انسانان یې غواړي. زموږ له لوی خدای دعا کوو زموږ د دغو بسیارانو دغه اقدام چې د پښتون د یووالي او د شایسته مستقبل د امن دپاره کوم کار کړی دی دا کامیابه کړي او بریالی کړي. موږ ورته دعا کوو. بسم الله الرحمن الرحیم. جمال خان کور ودان. موږ د سلیمانخیل خو نن راولاړ شوي راغلي یو ګلستان ته د امن جرګې دپاره. موږ د لالا یوسف هر رقم ملاتړ کوو او انشاءالله رحمان موږ په هر پلیټفارم باندې د ده سره ملګري یو چې انشاءالله څنګه د ده حکم وو او موږ د ده دا اقدام چې دی دې ته شاباشۍ وایو چې دا دې څلوېښت کاله په دا وطن کې بو دا د اور لګېدلی دی کور به کور به دي ده د پښتانه یو له بله سره په دښمنۍ کې دغلي. نو موږ دا کوشش کوو چې انشاءالله رحمان په د خلکو جوړه راولو او الله تعالی سره دعا کوو چې دا غیور قوم دا پښتانه قوم چې دا د ګلستان خلک موږ په دې باندې فخر کوو دوی مابین کې جوړه سره راشي. امین. دا اوس موږ سره ممتاز عالم غازی کمال خان قادری صاحب هم راغلی دی. موږ درته وایو چې کوم ستاسو خو د کام و د پښتانه کام ته ډېر خدمتونه دي او نن هم په دا خدمت کې تاسو راغلي یاست. جناب محترم الله پاک دې خوشحاله کړه ستاسو ډېر ډېر شکریا ادا کوو او الحمدلله دا خلک راغلی دي او یوسف لالا او نور خان خلجی صاحب دا جدوجہد سره د ټول د خلجی قوم او د مسلمانانو اتفاقی مسله ده. په دیرش کاله کې داسې صاحب جدوجہد او کوشش چا نه وکړی. خدا د الله پاک یو فضل و کرم دی چې خدای پاک دا خلک تل کړي را جمع کړي او په ذهن کې ورته الله پاک اتفاق او اتحاد اچولی. وایي زبان خلق کو نقاره خدا سمجھو. د مخلوق زبان چې دی دا د الله په فضل و کرم. اوس صاحب نور خان وویل چې زنانه هم راغلي وو. زنانه دلته راغله د هغوی یو جماعت منځونه یې وکړل نفلونه یې وکړل تلاوتونه یې وکړل دعا یې وکړل. الله تعالی ته خواست وکړو چې الله په دې قوم کې اتفاق راولي اتحاد راولي په دې مسلمانانو کې د پښتون قوم کې دا تورې تاریخ خدای پاک ورک کړي. ان شاء الله العزیز د الله نه امید ده چې خدای پاک به امن و امان راولي او کوشش به کوو. سلیمان خیل قوم الحمدلله اتفاقي سلسله روان کړې ده. مشران او قومي عمایدین الحمدلله راغلي. سرداران نوابان زیر صدارت د سردار روح الله صاحب. الله پاک دا سلسله کامیابه کی دعا ده او جدوجہد کو په سر او مال باندې ولای. بسم الله الرحمن الرحیم. جناب محترم جمال ترکه صاحب ستاسو ډیر شکریا ادا کوم. موږ د امن د پاره راغلی او امن غواړو. مخکې امن موږ غوښتل او بیا امن موږ غواړو چې په دې وطن کې امن راسي سکون راسي راحت راسي. ان شاء الله زموږ دا ایمان ده چې دومره سپینګیری علما مشایخ سیدان سرداران د قوم مشران دا راغلي دي. ان شاء الله دا زموږ ایمان ده چې الله تعالی به په خیر خوشحالۍ سره امن راولي. بسم الله الرحمن الرحیم. جمال خانه دا کوم اقدام چې په دیرش یا څلوېښت کاله کې اول ور داسې اقدام شوی دی د پښتانه قوم د ستونزو د بدیو د بدبختیو خلاف چې دا کوم امن جرګه راپورته شوې ده اول خو زه دې ته خراج تحسین پیش وم. بله خبره دا ده چې عزیزانو په بدی کې یو ګټه نشته په دښمنۍ کې یوه ګټه نشته. ما سوای د قوم د بربادي د کور د بربادي د علاقې د بربادي د وطن د بربادي. نو موږ تاسو باید دا څلوېښت کاله چې په موږ باندې کوم مصیبتونه تیر شوي دي دا علاقه څومره پسمانده پاتې شوې ده زموږ تاسو په کورو کې چې څومره کونډې یتیمان پاتې شوي دي. نو باید چې موږ د دې سره ډېر غټ سبق واخلو او دغه امن جرګې سره موږ تعاون وکړو او د دوی سره موږ شانه به شانه د ټولو علاقې کې چې کوم بدبختیانې دي دا ورکې کړو او ان شاء الله تعالی من جرګه چې دغه په اخلاص او په خلوص راپورته شوی ده د الله پاک سره دعا ده او زموږ تعاون دی ورسره چې الله پاک به ان شاء الله من جرګه کامیاب وي. جمال صاحب ډیره مهرباني. دا د امن جرګې موږ ډیر دی شکریا ادا کوو او د الله تعالی توفیق ورکړي لالا یوسف صاحب ته او نور غلجی او نور عام پښتنو ته چې د دې لپاره امن او دا خلک هم دغه سوالونه دغه تکلیفونه ته امنیت ورکي او دی دغه سوالونه ومني او دا خپل اختلافات چې دي د مابین یوسي. نو تاسو ډیره شکریا ادا کوو. مهرباني. اجا
جمال خان دا دوايان هلو کیم دا کیم ته پر دا چاته ور یو علی اسلام دا دا کیم ته پر دوال دا دا جی قربان دا چاته ور کول دا نه شو خبره کړه راکګور څنګه باندې جی زرا غلې